باجول ټایم مینوالو مونږ به تاسو ته نه پنی غبانی خونن د بغندل کم چې داشنش نه بوټی دی کم خایست دی دا به تاسو ته خو د علاقې په مسایلو باندې به خلکو ز خبرې کو زمان مغل بودین دی سیرا تګړه تګړه د مسلې دی چې نه رول شته نه سرکاري سکول شته او څه مګ نه نشته راي زمان مې بوللا راغ نه هم با مخ یو سکول لته مونږ سکول لډې لري لته را د بیګلې کې درو واخې مونږ بشارانی له سکول لته شارانه کې یو سکول به وکړه دا غلن لته دی کوم باټلا لا یو سکول نه یو مخ مخ دی او دا قانون سکول نه نه سکول سکول لاشته او نه دا رول سو لاشته دا رول کنه کافری اسمې دکان جوړ کړی دی مارکیټ کې او دلته دکاندار سکول نه لري دی خو هغه هم کنه او سکول نه وسل لري دی او پرې هم دی وسه زما دې وګوند دا مطالبه را کنه چې مونږ ته سکول پکار دی سکول لاله یو سکول لګانا سیر پیغام په ملکانه کې دی هغه ته موږ زوګانا نو دوه درې غنټه مزال لري او چې راځو نو دوه درې بجې موږ دی علی بار غانا چې موږ له یو سکول جوړ کیو روړ لا ته بوخي او دا یو لا د هسپتال جوړ کیو بس ته نشته دی د روړ نشته دی روړ تاسو په خپل ولې د ګمبټ نه ګمبټ نه راوخله خانان دي خانان ځان ځان دغه کوي کار کوي موږ د غریب سړي څوکي څوک ته پوس نه کوي دا روړ تاسو ولې تاسو په خپل راوخاتای دا چې داز موږ کم پرې د حکومت ته ورسي دا ری حکومت د زګه ورسې چې موږ د غریبانو اواز څوک نه اوري موږ د غریبانو اواز به څوک اوري چې یو میډیا واره دی اوري بار دی علاقې چې کم مسافر دی هغه ته دا پیغام ورکوم چې تاسو د خپل ملک سره مینه وکړئ همت وکړئ خپل ملک سره مهنت وکړئ خپل ملک سره مینه او محبت پیدا کړئ چې موټو بورې په 550 روپۍ ملاويږي دلته موږ ته په 750 روپۍ ملاويږي خالي 100 روپۍ موږ نه د سیمټو د بورې کرایې زیرو لاته نشته ری بیخیره ته روړ کاندې کبرې تاسو په خپل راغلی سي تاسو ولیده ملکم دا وګوره ګل چاپیرا بارډر باندې موږ ناسیو کمی پارټي ولا چې راغلی ری بس وټر نه اغستې ری بیا د اعتماد غونډې برخي په جران د کې ناسیو راشي جران در سره جارو کوي جران در جارو کوم خدا وټ راکا چې کله رانه وټ والی او اسلام آباد ته ورسی بیا په تور سترګونینو زنانم بيماري شي د دې ځنه چې والو دوه درې غنټه مازل در هسپتال په سیم نه دی کړی قسم به خدای کچا براله څه کړی نه را جماعت اسلامي والا کلی نه را پیپلانو کلی نه را تاریخ انصاف والا کلی نه را شاه خان شابودین خان کلی ولې نه لرو څه ارڅ داس موږ سکول دی دا وګوره ماشومان د چوپړی وال خپل د ذاتی موږ پیسې را غونډې کړی دی چوپړی مولا وال 2500 روپۍ یو کس موږ د ماشومان خپل پرایویټ سکول هم جوړ کړی دی ځکه باور نه بیرغه جوړ کړی پرایویټ سکول دی 2500 روپۍ کس موږ ماشومان لور کو نه راته سکول شته نه راته بجلی شته هیڅ سہولت راته نشته هیڅ سہولت بس دغه هسپتال غواړو روړ غواړو دغه شینه غواړو نور څه غواړو موږ تر څو پورې چې د علاقې خبره ده نو علاقه خو واقعي ډیره زیاته شنه ده خو د دې دمه پورې دلته کې هیڅ نه کم ایم ان ای نه سنیټر نه حکومت پاکستان څه قسم ترقېتی کار نه دی کړی د جنت غونډې علاقه ده خو د بد قسمت په دې کې د وسه پورې ترقې کار هیڅ نه دی کړی او د الله نه زمنګ دا تمه ده کوم له الله تعالی موخه په لاس باندې راکړه ان شاء الله څنګه د علاقه کول ده تقسیم او تخور خوري کارونه کو څنګه د خرخ کول ده تقسیم او تخور کول سکولونه سړکونه به جوړو دا زمنګ ان شاء الله یو مشر دی کیلومتر ان شاء الله غراره چې دی دې غراره چې دی کیږي او زه کوشش کوم دا چې نیکست فیس کې هغه درې شو بس دا سلورم در تر 8 کیلومتر دا دوه روډ به وځي دي به خو ته به دا سہولت کې به دې لار دي کې به دوه لارې به ته ته بیرې څه صورت دی له حکومت بلی دلته نشته دی بلی دلته ډو سنگل کولم نشته دی بیخي دې طرف ته ډو نه سکول شته دې طرف ته خدا ولا نه اوپن شولا بس تارې دا روډ را لې دا اوپن شولا خلک ولي دلته دلته سکول نشته دلته د صحت مراکز نشته دلته ټولنه بیسیک شي چې هغه بجلی ده بجلی نشته دی نو دې لپاره موږ مختلف دغه ذرایعو ته کوشش کوو خو کم فنډ چې دی علاقو لپاره ضروری دی او څومره دې لپاره په
یو مارشل پلان پکار دی یو غټ هیوج پیکیج پکار دی او د دې علاقو ته نه د پولیټیکلی په دې کې څه انټرسټ لري په دې وروسته پاتې علاقو کې په دې کې د نور خلکو نشته او دا کدل تمګ راځو زمونږ لیمیټډ غونته کې تمره فنډ دی مخه جنگلات هم ټلیفون جنگلات ولا کافی کار کړی دی کې خدا ځنګلونه چې کوم دا اوس د خلکو څخه کټ نه په خپل باندې دا جنگلات ولا پروګرس ته تخریب بند جنگلات ولا او بیا هم د دې کې څه کوشش دی بیر د ځنګلونه ولا کې چې کوم د خلکو کټ نه د سکرټری ډېر به ترې روانه و د خلکو د خیر دا موږ څوک به کټای لنه راکاین دا دغه وجه باندې کټ ټول ټول نګړ ضرورت دلته بيدی ته د سکولونو ته دلته سکولونو بيدی جوړ شي ان شاء الله سړکونه خوراله جوړیږي په کلا راخره نیکسټ فیس کې به ان شاء الله دا ټول کنیکټ شي او دلته اوس ضرورت چې کوم دی هغه د تعلیم دی د بيدی دی بيدی دا نه چې بيدی سره چا نه چیل لاندې او په بره راخته شي چې نورې سمسلې دی بيدی چې څه څه نشته هیڅ نشته نه به چې څه نه سنټر شته دلته وړي وړي سنټرې به کار دي دا ویلی دا دغه مریض روان کړی فرض کا او موږ یې 7500 یې هغه 300 هډکوارټر هسپتال ته وځري چې مړ وای او چې موږ یې 75 نه دی ځان نه سو نو کم اس کم په دې کې 2-3 غنټې لګي نو چې دا مریض دا غځنه دل په کار دلته فرست ایډ لپاره دومره صحیح چې د خلکو ته یو دغه نه چې ټیکنیشن نه تي یو ایم بی بی اس ډاکټر نه تي او راځي او کم اس کم دا وړې وړې ماینر بیماریانه چې ته علاج کول ته کیږي ویکسینیشن کیږي دا علاقه پرم نه علاقه ده او خلک ډېر په سیر تفریح په حواله سره سیر تفریح په علاقه دغه کتا سره کیمره لګو ګرځوي کنه د سیتا وي گئی زما په خیال چې د سې علاقه نه په دې نږدې علاقه کې نه په سواد کې شته بغدل وسیدون کیما او د دې علاقې په ساته باندې زکه چې موږ د علاقې خيستا او یو شنسا لګه سرسبه ز علاقې ده خو کاش چې موږ دلته نمندګان داسې خلک دي چې د علاقې سره سو مين نه دا کلی او څه فکر یو تندې کلی غني دلته چې کله خلک کشمیر ته یو ځو بل ځای ته زی نو دا غو زنه پدې ځکه تاسو د میډیا په دې کیمرې په نظر باندې یو نظر پنګ وکي نو ان شاء الله تعالی زوم چې ټول علاقو نه بس موږ د بغندل او د بر علاقه د دار بارډر غاړه د ټول نه بخښتوي او خبر می او دلته ان شاء الله خپوره امن امان دي زمونږ د علاقه د بارډر سره نږدې هم ده خو شکر الحمدلله د وسه پورې کې لا تر هیڅ دغه نشته جی استاذ راځه خپل تعارف زمونږ سره جديد نه دلته بابل کې اوسې کلمه دي یو خطا اوسې په ګول شراغ کې او د زمنګ علاقه د ډېرې خسته علاقه د کولې علاقه د خپلې کې موږ ته سکول هسپتال روډ د هیڅ شی یو ضرورت کم چې ضرورت سب دغه دی دا بنیادی اصول یا سہولتي شی نه دغه موږ ته یو امرشته نو موږ د حکومت پاکستان د مده مطالبه کوو د خپل ایم ان ای ګانو چې موږ ته د علاقې ته سکول هسپتال بجلی د شو کې او پوري و کې خو سامان اته شته پروته خو زمنګ د علاقې ته هیڅ توجه نه ورکوي نظر نشته د علاقې ته نو زمنګ دا ریکوست دی د حکومت پاکستان پولیټیکل ایجنټ سیب نه د خپل ایم ان ای سیب نه د ټول نشي زمنګ په علاقه کې چې کوم د ترقی کارونه دي د نور علاقو هیڅ کوم کارونه شوي د موږ ته کې زمنګ په علاقه کې یو د علاقې خلک او موږ ته دي مسایل ضرورت د باجول ټایم مینوالو تاسو د بغندل خوندونه او رناګانی کم د شنشنه بوټي دي کم د ورپځامه حول چې تاسو وکاتو سره قیاسال نور کی اجازه ته لا پامه